پاکستان کې د پولیسو پر مرکز د پوځیانو د یرغل ادعا څه چې پیښ شول ټول پاکستان ولیدل. سلام وخت په خیر. په موږ د نن ورځې تازه خبر ده. د پاکستان فوز او د دې هیواد د پنجاب ایالت ویل شوي چې د دې ایالت په بهاول نګر سیمه کې د یو پیښې په هکله پوښتنې ګروېږنې کیږي. د پاکستاني فوز رسنیز دفتر ISI او د پنجاب ایالتي پولیسو مشر عثمان انور له لوري دا اعلانونه داسې مهال مخې ته راځي چې تېرو 2 ورځو راهیسې پر خواله رسنیو د پاکستاني پوځیانو په لاس د یو شمېر پولیسو وهلو ډبولو کلیپونه لاس په لاس کیږي. له دې ویډیويي کلیپونو سره په پاکستاني فوز او پولیسو سختې نیوکې هم کیږي. په ویډیو کلیپونو کې لیدل کیږي چې یو شمېر پولیس په یو کور کې ایسار کړل شوي دي او په ځینو نورو هغو کې بیا یونیفورم اغوستي پوځیان پولیس وهي ډبوي. په دې تړاو د پاکستان د فوز په اعلامیه کې ویل شوي چې دا په وروستیو کې د باهولنګر کې یوه خواشینونکې پېښه رامنځته شوه چې د پوځ او پولیس له ګډو هڅو وروسته حل شوه، خو له هغه وروسته هم ځینې ډلې چې شوم هدفونه لري پر خواله رسنیو زهرجن پروپاګاندا کوي چې د دولتي او حکومتي ادارو کې ترمنځ ویش رامنځته کړي. پیښه څه وه؟ د پنجاب پولیسو یو کس چې نه غواړي نوم یې یاد شي BBC ته وویل چې یونیفورم والا کسانو لخوا پرې تشدد شوی او له هغه وروسته د درملنې لپاره روغتون ته لیږل شوي. د ځایي پولیسو په وینا پر چهارشنبه اپریل 10 د پاکستان فوز او ملیشه ځواکونو سرتېرو په دغه سیمه کې خپل ګاډو کې ورسېدل. د ځایي پولیسو یو بل غړی د نوم نه یادولو پر شا BBC ته وویل چې پوځیانو په پولیس مرکز کې لګېدلې امنیتي کامرې مات کړي. د دې پولیس مرکز د نورو اړوند کسانو بیا ادعا وکړه چې پوځیانو د پولیسو هغه 4 افسران سخت وهلي وډبول چې له دندې ګوښه شوي او په توقیف کې بندیان وو. پنجاب پولیس په دې هکله ډېر جزیات نه دي ورکړي، خو پر خواله رسنیو یو پیغام کې ویلي چې د بهاولنګر پیښې په هکله له مبالغې کار اخیستل شوی او د داسې ناسم تصور رامنځته کولو هڅې کیږي چې د پوځ او د پولیسو ترمنځ کومه شخړه شوې ده. پولیسو دغه راز پر خواله رسنیو یوه ویډیو هم خپاره کړې چې پوځیان او پولیس پکې ژوندي دي، پاک پوځ او ژوندي دي وي پنجاب پولیس شعارونه ورکوي. د هغو معلوماتو له مخې چې BBC د پولیسو رپورټونو او څرګندونو له مخې ترلاسه کړي، پیښه د اپریل په 8 شوې. دغه معلومات ښیي چې پولیسو 2 کسانو درولو هڅه کوي، هغوی تښتېدلي، خو وروسته یې محمد عرفان نومې یو کس نیولی چې یو توپانچه هم ورسره وه. د پولیسو په وینا نیول شوی کس خپل ملګري د رفاقت په نامه یاد کړی او پولیسو ته یې د هغه ادرس ورکړی. کله چې پولیس د دې کس نیولو لپاره ورغلي، هغه او کورنۍ غړو یې پولیس وهلي، ټکولي او په کور کې ایسار کړی. وروسته اضافه ځواک استول شوي چې 3 نور کسان هم نیولي او د بهاولنګر پولیسو په وینا په دې نیول شوي کس د پاکستان فوز غړی دی. د نیول شوي کسانو کورنۍ لخوا بیا خبریالانو ته په یوه استول شوي ویډیو کې ادعا شوې چې پولیسو د مشکوک کسانو کورنۍ ښځینه هم وهلي، ټکولي او 100,000 روپۍ رشوت غوښتنه یې کړې. ځایي پولیس بیا د رشوت غوښتنې تور رد کړ. د مشکوک کس نیولو لپاره د هغه کور ته تللي پولیس وروسته له دندې ګوښه شوي. د پولیس د دې ډلګۍ یو غړي په دې هکله ویل چې پر 9 نیټه موږ کورونو ته لاړو. وروسته یې په ټلیفون کې راته وویل چې باید بېرته مرکز ته ورشو ځکه زموږ په هکله تحقیقات کیږي. موږ یې هلته په توقیف کې بند کړو. وروسته یې چې څه پیښ شول هغه ستاسې په ګډون ټول پاکستان ته معلوم دی. له دې زیات زه هېڅ نه وایم. په هغه پولیس ریپورټ کې چې د دې پولیسو خلاف ثبت شوي لیکل شوي چې دوی آن له واکه ناروا ګټه پورته کړې. مشکوک تورن کسان په غیر قانوني توګه توقیف کې ساتلي او په 4 ساعتونو کې دننه مشکوک کسان څلورنیو ته نه دي حاضر کړي. دوستانو دا ورځنۍ چمتو کړه خبر در باندې لاس باندې